مخه د ښګران دونکو یو د سکایپ اړیکه ده، دا به واخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خو کوم جنې د موږ سره اړیکه نیولې؟ مهرباني وکړه زما باندې د بلک ټیس شوګر د ناري او کوم ډېر ستینه نه واصله ډېر له د بوې ګلاس کې راغلی مې کې دې دوه ګڼې په سره بل ټیس کو خو زه خپل دې نه زما د روجه خراب شي ویګل د چې شي ټیس ته وکړ خو د بلک ټیس د وینې ټیس د وینې ټیس د داسې وې د وینې ټیس ته خوراک شیخ بد نه یې کړی نه یې سړي خوړل خو دین ډېر خپل په دې باندې چې کدا په دې پیشکاری کې غر کړی دی د رات په لار باندې نه نه ګلاس کې راغلی ګلاس کې تر ویش شانتي وي چې دا یې نه وي سره بیا کې نه بده دې په سره بل تیسو کو ها نو و بخو به وایم دغه تر وی و بخو به نه اسکلی کنه و نه اسکلی کنه خو زم دغه در ته وایم چې دا د اوس کې ها ها به به نه خپوت خپوت دې وجه باندې اڅکله دروژن خاطر شې دا څه څه کوي دا وګوره نو تا نو ولې سکله فورې دا وګور ما چې زړه دا ټول خلک غلي راځي چې څه وکړو څه خبره له رجال به خې دی ومسي ها اوس په خبره مې دا واخسته بل په خبره خبره فورې کومه خلیفه ګراندونکو یو د سکایپ اړیکه ده او اخري اړیکه به وي نور اړیکه موږ نشو اخیستای. السلام علیکم. السلام علیکم محترم مولوی صاحب. سلام د کلمان څخه خاصه شکر الحمدلله مهرباني وکړه ګرانه مهرباني صاحب زه تاسو ته د نوې انډیانا میتاب سره په تماس کې ولای مهرباني وکړه تاسو ته درو عمل په خپل لږ لږ له تمور سامانيات او سامانيات له دې څخه دا راځي نه یو څو رد مخ کې او نه یو څه کوم په کلي مدارجي نه دی لږ ځکه چې دا یو په ډول او تکلیف کې او دا کوم کوم چې په دې باندې سکرو و هم تا خپل عملیات وکاو تمور نه مور نه مور دی یعنی دا ښه او نو کاين به ته وګورې چې مثال هغه رژیم نه نیسي د دې منډا په بدل کې غنم ورکول کې د څومره مسکینانو ته ډوډۍ ورکول کې د هر ورځې په بدل کې زه تر خوشري دا غلر نو چې او زه لرو چې زه ته ورځې وکړل او کاين به ته موږ وګورو چې دا رژیم نه نیسي او پیسې یا چا ته ورکړي اسلام کې شریف حدیث شاده د دې د بارک کوم معلومات راکړي صحیح شو پښتنه مې د وخت څخه بل پښتنه خونه لري نه ډېر زیاته مېره پهلي ستاسو نه چې موږ سره دومره وخت خبرې کوو مخه دې ښه مخه دې ښه ګراندونکو زموږ اړیکې په همدې ځای پای ته ورسېدې نور نشو کولی چې نورې اړیکې واخلو د تاسو نه به د خدای پاماني واخلو بښنه غواړو یو اړیکه اوس راغله نو دا به اوس واخلو السلام علیکم اول نوم را ته وخی او کم جنه ګرانه زه حسین یم حسین افغان له کویت نه صحیح شو حسین افغان وروره بس هغه مې دې واخیستله پښتنه په مخه دې ښه
بله مولا سجده ساوی طریقه او دی هغه په لمانځه کې او دی قضایي لمانځنې او ګراندونکو زمونږ اړیکې په همدې ځای پای ته ورسېدې نور نشو کولی چې نورې اړیکې واخلو اګر چې اوس هم په دې ډېر یقیني نه یم ځکه موږ ډېر کم وخت لرو او اړیکې مو ډېرې زیاتې واخیستې خو بیا هم خدای دې وکړي چې دوی ته وکولی شو چې اړیکو ته یې پوښتنو ته یې جوابونه ورکړو راځو دې ته ګراندونکو چې د هر هغه څوک چې روژه نشي نیولی د اتاولا ورور چې موږ سره اړیکه نیولې وه د ده هم د اصل خان د ورور پوښتنې سره ورته پوښتنه ده چې هغه مریض سخت وي او دی نشي کولی چې روژې ونیسي نو دی دې دا روژې وخوري بیا دې وروسته که توان او طاقت پیدا کړه روژې دې ونیسي که چېرته عطا محمد وروره ستا مریض خو داسې دی چې دا خو دې بیا تاسو د دې کفاره ورکوي یعنی فدیه یې ورکوي فدیه تقریبا د هندي روپۍ باندې هندوستاني روپۍ تقریبا 70 روپۍ کیږي همداسې د افغانستان هم 70 روپۍ تقریبا کیږي چې دا د یوې روژې فدیه ده دغه 70 روپۍ تاسو د یوې روژې دومره دي نو په دیر شو کې به ضرب کوي چې 80 روپۍ شوي دا به د الله په رضا فقیرانو مسکینانو ته ورکوي بیا که الله پاک توفیق د دې ورکړي نو دا بیا د سر صدقه او اغه دی بیا ونیسی روجی دی کلا توفیق ورک بیا دی ونیسی او کنو بس دا کفایت کوي ان شاء الله ام دا غرانګي راځو دی ته لندن نه وی خور موږ سره اړیکه نیولې و دا یو خوب می ولید چې یو ماشوم می پغې کې و او څوک راته وای چې د قدر شپه ده زوی رامنډه کوم بار راوزم چې ګورم تور ګرد وی او دا ګرد وای داسې اسمان طرف ته ختلې وی خلکو وای چې پرشتي راکته شوی وی او بیا بیرته وختي او زوی بیا دا ګرد راټولم خوري یقینا چې د کې شک نشته چې په دې شپه ورځو کې به د ليلۃ القدر شپه نه وي او د ليلۃ القدر شپه چې دا ډیره بهترینه شپه ده د زرو شپو نه اجر او ثواب ډیر زیات دی او دا لازم نه ده چې حتمی او ضروری دي څوک دا وویني خو بیا هم چې تا کم خوب لیدلی دینه مقصد دا ده چې دا ګرد ته راټولوي دا د الله رب الجلال رحمت دی او د الله رب الجلال رحمت کوشش کوه چې نورم د الله عبادت وکړي او د الله ذکر وکړه او د الله رحمتونه نور هم راټول کړه د رحمتونو میاشته د برکتونو میاشته په دې کې ځان ته راټول کا یو څه وکړه او په دې کې ځان ته ذخیره وکړه یعنی ځان ته راجمع کا باید په دې کې خلک عبادتونه راجمع کی او راټول کی د دې مقصد هم دادی او بیا وای مور می لوټکه په لاس کې نیولې ماته وای چې زر زر او داس وکړه دا د خپل مانزه سره مینه او محبت دی الله رب الجلال دې ټول مسلمانانو د خپل مانزه سره مینه او محبت پیدا کی تاسو وای چې امين اتا اولاد ایران موږ سره اړیکه نیولې دی یو کس درې واره توبه وباسي یعنی ډیر واره توبه وباسي او بیا غا کار کوي بیا توبه وباسي غا بیا غا کار کوي ګران او بیا په اخر کې قصدن توبه په کلکه توبه وباسي او بیا غا کارونه کوي اگر چې داس انسان ته چې توبه باسي او بیا غا کار کوي د ته بیا مونږه په حساب باندې توبه ډر تورته وای نو دغه انسان بیا توبه نه قبليږي د الله په نس باندې خو که بیا هم داس په کلکه توبه وباسي چې درې څلور واره غا کار وکي او دا غنه وروسته بیا په کلکه توبه وباسي ان شاء الله الله مهربان او غفور رحیم ذاته الله بیا توبه قبول کړي طيب الله خو الله په توبې قبل اولو باندې توبې وستلو باندې ډیر زیات خوشاليږي توبې باسي همیشه توبه باسي طيب الله د هندستان نه موږ سره اړیکه نیولې و دا مونږ یو ورځ وروسته روژه نیولې و آیا مونږ څه وکړو ګران وروره که وروسته روژه نیولې و او د مونږ نه وروسته وستاسو روژه نو بیا د هغې یوه قضا راوړئ تاسې او خیر د اختر بیا د هماغه خلکو سره مسلمانانو سره په هندوستان کې که چېرته وی نو ملته اختر وکوئ خیر ده ځکه حدیث کې راځي چې که چېرته زموږ د فقهي کتابونو هم دا مسله لیکلې ده چې چېرته یو ځای ته لاړې د هغو خلکو روژه وه نو ته هم ورسره روژه وکوه که ته نیمه خوړلې هم وي بیا باقي مانده روژه ورسره وکوه او که چېرته کم ځای ته لاړې و هلته اختر وه نو بیا هغو سره اختر وکوه یو مور چې بی بی اجي د کویټ نه موږ سره اړیکه نیولې وه دا وایي چې دلته ویتر دوه رکاته کوي په جامه باندې آیا موږ ورسره څه وکړو بیا یو رکات وروسته بیا کوي خورې تاسې بیا ویتر ځان ته مورې وکوي او ویتر بیا د هغه امام پسې مه کوئ ځکه زموږ ویتر او د هغوی ویتر په منځ کې ډېر فرق دی نو تاسو خپل ویتر بیا ځان ته وکوئ باز محمد د فرانه موږ سره اړیکه نیولې وه دی وایي چې قیتې یا ورقې په روژه کې کول ګناه لري که نه لري ګرانه وروره په هر وخت کې ګناه لري خو روژه کې چې څومره ثوابونه ډېر دي هماغومره بیا دغسې عباسیاتو کارونه دا بې ځایه کارونه چې کوي دا هم بیا وخت ضایع کوي او دا وخت ډېر قیمتي ده نو ځکه بیا ګناه هم ډېره ده نو دې نه باید سړی قطعي
منا وکي ځانو ساتي. محمد ایوب د ایران نه موږ سره اړیکه نیولې دی. وای چې مونږ تراوی کوو خو یوه ورځ په مونږ باندې د دولت د خوانوی څه یېره وه او زمونږ تراوی پاتې شولې. تراوی مو نه کړې دا څنګه دی ګران وروره؟ بس چې پاتې شو خو اسیم پاتې شوې نو بس د هغې به نو څه وکړي؟ د تراو قضا بیا نشته. فرید الله د پلي خمري نه موږ سره اړیکه نیولې دی. وای که یوه ښځه که میړه هم ولري او دا ښځه لمونځ نه کوي او ټوله کورنۍ ورته وایي چې لمونځ کوه خو دا باوجود د هغې نه لمونځ نه کوي. ګران وروره دا شرعي عذر ده او د شرعي عذر په وجه باندې دا ښځه دغه سړی پرېښودی هم شي چې طلاق ورته ورکړي. ځکه که چېرته کومه ښځه لمونځ نه کوي او هغه بېلمازه وي لمونځ کوونکي نه وي او ټول خلک ورته وایي چې لمونځ کوه یا نه لمونځ کوي نو روژه نیسي نو دغه ښځې ته بیا طلاق یو سړی ورکولی شي. دا شرعي عذر ده. د شرعي عذر په لحاظ باندې دا ښځه دا سړی پرېښودلی شي. دا نه بیا ننګ دی نه پیغور دی. داسې ښځه ساتل بیا پکار نه دي نه ورته ډوډۍ ورکول پکار دي. دې سره قطع صله رحمي پکار دی. بد هیڅ قسمه علاقه داسې ښځې سره څوک ونه لري چې لمونځ اودس نه کوي. که سړی وي که ښځه وي دواړه همداسې دي. یوې خور له موږ سره اړیکه نیولې وه. دی وایي چې دوه اخترو په منځ کې نکاح او کوژده کېږي او که نه خوري نکاح هم کېږي کوژده هم کېږي هر څه کېږي. ګراندونکو دا ډیره وحشي خبره ده او ډیره وحشتناکه خبره په مسلمانانو کې خبره ده. بالخصوص د افغانستان په مسلمانانو کې دا خبره ډیره زیاته خبره ده چې د دو اخترونو په منځ کې نکاح نه صحیح کېږي. دا ډیره غلطه خبره ده. بیا دغه ملا ته زهران یم چې دی دغه ملا دا نکاح بیا نه بیا راځي دا روژه کې نکاح وکړو بیا به وروسته دا نکاح نه صحیح کېږي. لعنت په داسې ملا زه خو حیران داسې ملایانو ته یم. تعجب به پاتې شي. صریح حدیث په دې باندې موجود دی چې نکاح په هر وخت کې نکاح صحیح کېږي. لیکن استثناء واقعا داسې یو وخت شته چې د دو اخترونو په منځ کې نکاح نه صحیح کېږي. حدیث موجود ده په دې باره کې. خو هغه داسې دی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایلی چې تاسو د دو خطبو په منځ کې چې د اخترونو خطبې وي د هغې دواړو په منځ کې نکاح مه کوئ. آغا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د جمعې مانځه ته هم د خطبې دغه د اختر خطبه ویلې ده. د جمعې د مانځه خطبې ته هم د اختر خطبه ویلې او د اختر خطبې ته هم د اختر خطبه ویلې. ځکه حدیث کې راځي چې الجمعة عید للمؤمن. جمعه د اختر ده د مسلمانانو دپاره. نو د په یادې اختر په ورځ باندې چې جمعه وي یعنی د جمعې په ورځ اختر راسي کله کله وي داسې جمعې ورځ یو د اختر ورځ دا تیر کالم غالبا لکه چې و د جمعې په ورځ اختر راغی یعنی په 9 بجو یا په 8 بجو باندې د اختر لمونځ کېږي او په 1 یا په 2 بجو باندې د جمعې لمونځ کېږي. نو د جمعې د لمانځه نه راواخله د اختر تر لمانځه یا د اختر تر لمانځه د جمعې تر لمانځه په مابین کې چې دا 3 یا 4 ساعته یا 15 ساعته وخت ده په دقه وخت کې نکاح نه صحیح کېږي. په خاطر د دې چې دغه ډېر کم وخته په دې کې خلک باید مبارکۍ وکړي. په دې کې نفل هم بند دي په دې کې نکاح هم بنده ده یعنی نکاح تړل پکې معنا دي. په دې کې خطبه د نکاح هم بنده ده په خاطر د دې چې دغه وخت د مبارکۍ وخت ده د خوشحالۍ وخت ده د ستړي مسو وخت دی. حتی چې نپل هم پکې بندي نپل به پکې نه کوي. روژه هم پکې بنده ده روژه به هم پکې نه کوي. نو دغه ځای نه تر دغه ځای پورې کې به هیڅ هم نه کوي. نو په دې خاطر باندې په دغه ورځ باندې خو څوک هم نکاح نه تړي. حتی دې پورې چې د اختر په ورځ څوک نکاح نه تړي نو په بل ورځ باندې نکاح جائز ده جائز ده جائز ده. دا چې هر څوک وایي چې جائز نه دی هغه د خدای د پیغمبر خبر نه مني د هغه نه منکر دی. بس خلاص نور خو نور څه نشو درته ویلی. هر چا ته موږ همدا خبره کوو چې دا خبرې بې ځایه دي دا خبرې بې ځایه دي. بیا خلک لګیا دي وایي دا نکاح ولا د دو اخترونو په مابین کې نکاح نه صحیح کېږي. شخصي تلیفونونو باندې موږ د موږ خلکو غوږونه راوخوړم. دا پوښتنه ده کوي د دو اخترونو په منځ کې نکاح کېږي که نه کېږي. کلک همدې پورې رانښتی یاستئ. ته نرشه نکاح وکړه په همدې وخت کې وکوه خو د نورو نارواو نه ځان وساته د ډمانه نه ځان وساته د پلیتو کارونو نه د شرابو کبابو نه په دغه ورځ باندې ځان وساته چې د واده په ورځ واده ستا وي واده ستا د زوی وي ستا د لور وي ستا د ورور وي. نو بیا پکې
بیا پکې شراب او کباب پکې د کلی کور خلک خوري، ټول مسؤلیت بیا ستا په غاړه دی، ټوله ګناه ستا په غاړه دی. بس بیا پکې اتڼونه او ګډاګانې بیا پکې خلک کوي، نو دا ټوله ګناه به ستا په غاړه وي. او راځو دې ته ګراندونکو چې وخت رانه تیر نه شي، لیدونکي ډېر زیات پاتې دي. همدا خبره ډېرو لیدونکو کړې ده، باید همدا خبره ورته وشي چې نکاح کېږي کېږي. همدارنګه محمد نبی د ایران موږ سره اړیکه نیولې وه، دی وایي دلته روژه ماتې کله وکوو. یو بل ورور په دې ورته پوښتنه کړې چې روژه ماتې اذان دلته بې وخته کېږي که څنګه دی؟ ګران درکو چې کله د شیعهګانو اذان کېده، له هغې نه 15 دقیقې مخکې تاسو خپله روژه ماته کړئ، 10 دقیقې مخکې روژه ماته کړئ، 10 دقیقې. دلته ورقې هم پیدا کېږي، یو څه ورقې سنیانو تقسیم کړي دي، هغې کې وختونه لیکلي دي چې په دغه وخت روژه ماتې، په دغه وخت د سهار اذان. نو تاسو د روژه ماتې بیا 15 دقیقې له دغه ورقو نه وروسته روژه ماته کړئ، بس خلاص. نور مده افغانستان ټیم پسې ګرځي، مده بل ځای ټیم پسې ګرځي، ایران خپل ټیم لري، په هغه ټیم باندې روژه ماته وي. خود شیعهګان د اذان هغه ډېر وروسته اذان کوي، 10 دقیقې مخکې روژه ماته کوي. اسلام الدین د هلمند نه موږ سره اړیکه نیولې، د هلمند د ګرشکل سوالی نه د سوال تسبیح کله ګراته وښي. وروره، سوال تسبیح سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر، دغه به پکې وای په ولاړه به صرف اول ځل کې 15 وارې وای، او نور په هر ځای کې بیا په 10 وارې وای، نو په یو رکعت کې 15 کرته برابر کا، بس دا صلات تسبیح دی. مشهد د ایران نه موږ سره اړیکه نیولې، یو والک دی، یو ورور مشهد په نامه، دی وایي چې 25 کله دی وروره، نو نن دې موږ 20 وایي کله ده، نن دې موږ 25 روژه ده، نو سبا ته نه بله ورځ 20 دی، بس 20 ته بیدار سه. حمید الله جان د ایران نه موږ سره اړیکه نیولې وه، دی وایي چې امام چې قرآن شروع وایي چې امام قرأت شروع کی او بیا ورپسې سبحانه به وایې که نه، یعنی الحمدلله ووایي، آیا سبحانه به ورپسې وایې که نه؟ نه وروره، بیا به سبحانه ورپسې نه وایي. که چېرته درته پکې چانس پیدا شو، داسې ملا و چې دا آیاتو باندې ډېر درېده، نو په دې کې لږ لږ بیا ویلی شي، یا په ولد دوالین تا زر امین ویلی، په دغه ولد دوالین کې امام ډېر وخت سکته کوي، وقفه کوي، نو په دغه وخت کې هم کدي وویلې، بس که خبره ده. وایي که امام په رکوع کې وو او مقتدي په بله امام په رکوع کې ګیر کړه، یعنی مقتدي رکوع ګیر کړه، آیا دی به بله رکوع کوي؟ نه وروره، بل ورباندې نشته، رکات یې ونیوه، رکات یې د پوره شو، بس خلاص. او د چرګانو غوښې وایي څنګه دي وروره؟ د چرګانو غوښې د ماشیني غوښې، د هغې نه ډډه وکوئ، هغه مه خورئ. شیر ولی د ایران موږ سره اړیکه نیول، دی وایي چې زما ورور ده او هغه 2 وارې قرآن کریم ختم که، د ده سجده تلاوت به څنګه کوي؟ ګران وروره، په 1 وار د قرآن شریف کې 14 سجدې دي، نو دی به 14 او 14 28 سجدې کېږي، د 28 سجدې به دی راګرځوي، بس دی په یو ځل ورته شروع کوي، ټولې دې په یو ځل راوګرځوي، هیڅ مشکل نشته. عبدالخلیل د ایران نه موږ سره اړیکه نیولې، دی وایي موږ څه ملګري دي او دوی وایي له موږ سره ډېر تګ راتګ لري او ملګرتیا لري، او اخترونو کې راته راځي هم، خو دوی وایي روژې خوري، آیا موږ څنګه وکوو له دوی سره اختر وکړو که نه؟ نه وروره، د هغوی نو څه اختر ده؟ هغوی اختر خو د هغه چای چې روژې نیولې، نو دی د قرار په کور کې کښېني، په غار د ننه وځي، د کور نه دې بېخي راوځي نه، دی به شرمېږي نه چې دی به بیا راوځي، او دی به د مسلمانانو سره بیا د اختر په لمانځه کې ولاړ وي، دی به بیا مسلمانانو سره اختر لمانځي، دا هرگز هیڅ امکان نه لري. دی د قرار په کور کښېني او د خپلې ښځې تر څنګ دې کښېني، دی د باندې نه راوځي، بس دی د خپلې ښځې ته خالو نه ږدي او د ده ښځه دې ده ته نکروزی ږدي، بس دا د ښځې په شان دې عمل ته قرار کور کې کښېني، باندې دې نه راوځي. راځو دې ته ګراندونکو چې همدغه رنګې یوې خور موږ سره اړیکه نیولې وه، ده وایي چې بعضې خلک د الله نومونه یو بل ته او د پیغمبر نومونه یو بل ته په میسج کې لیږي او بیا قسمونه هم ورکوي چې دا خلکو تشیر کوي، دا اسې بې ځایه خبرې دي، دا اسې پالتو کارونه دي، اسې بې ځایه خلک، دا څوک چې لیږي دا ثواب نه لري خو بلکې ګناهګار دی. که داسې ولیږي د چاته د ثواب په نیت ولیږي، قسمونه نه وي پکې او هغه ووایي، نو که خبره ده، خو بیا هم ښه کار نه دی، دا بې عزتي ده، د الله د نومونو دی، د الله د پیغمبر د نومونو دی، او چې تا ته ته ثواب ګټې په خپله شروع ورته وکه، وای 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 چې څومره دې وس رسېږي، خو چاته میسجونه ملیږي. همدغه رنګې یوې بلې خور موږ سره اړیکه نیولې، دوبۍ نه، ده وایي بعضې خلک وایي چې 12 بجو کې لمونځ نه کېږي. خورې ده، هسې بې ځایه خبره ده، 12 بجو کې ولې لمونځ نه کېږي؟ 12 بجې کې 12 بجې خو ماسخوتن وي،
د سهار تر اذانه پورې ستا د ماسخوتن مونځ کیږي. خو که خبره دا ده چې دولس دولس نیمې بجې مخکې وشي له آخر وخت نه، یعنی شپه درې حصې ده، که په دې دوه حصو کې وشي ډېره ښه ده، یعنی چې دا یوه حصه کې ونه شي ځکه دې حصه کې بیا مونځ مکرو کیږي، خو که بیا هم پاتې کولې ضروري دي باید وشي. عبدالله د ایران موږ سره اړیکه نیولې ده، د غاښ ډکول څنګه دي؟ زه غاښ ډکم که نه؟ بعضې خلک وایي چې غسل ورسره نه کیږي. هیڅ مشکل نشته وروره، غسل ورسره کیږي، غاښ دې ډک که پروا نه کوي. موږ وایي کله روژه ماته کړو، نو دې ورور ته خو مې مخکې هم جواب ورکړ. لندن نه یوې خور موږ سره اړیکه نیولې ده، وایي چې د وینې ټیسټ مې کاوه او بیا یې راته ویل چې لږ انتظار وکړه، په دې مابین کې وایي چې ترشې اوبه وې دا یې راکړې، دا مې وسکلې خورې چې دا دې وسکلې، روژه در باندې لازم شوه، روژه به دې ونیسي او روژه به قضا به یې راوړي. خو ښه خبره دا ده چې د روژې کفاره دې هم ورکړي، یعنی تقریبا چې شپېتو روژو په اندازه به صدقه ورکړي. خیر ده که دې وس رسېږي، تاسو خواسیم په لندن کې اوسېږي، خیر ده لږ ډېر روپۍ ورکړي. په یوې روژې په سر باندې درې نیم سوه روپۍ دي، درې نیم سوه روپۍ به ورته حساب کړي یوې روژې په سر باندې، نو چې هر د شپېتو روژو څو روپۍ شوې هماغه روپۍ به د الله په رضا ورکوي، او که کمې پیسې ورکوي نو بیا شپېته روپۍ دي، شپېتو نه واخله تر درې نیم سوه چې هر څو دې خوښه شوه هغه به په شپېتو کې ضرب کړي، هماغومره روپۍ به دی خدای په رضا ورکړي. عطا ماما د ایران نه موږ سره اړیکه نیولې وه، دا وایي چې هغې زما وایي مور عملیات کړی ده او دې ته خو مې جواب ورکړي وروره، روژه د دې دی بیا کفاره د فدیه ورکوي تاسې. حسین افغان د کویټ نه موږ سره اړیکه نیولې وه، دا وایي سجده سا وې که راته وښیې ګران وروره. سجده سا وه چې ده چې په لمانځه ولاړ وي، په کوم مانځه کې چې غلط شوي، یعنی په ترک د واجبو او په تاخیر د فرضو باندې، په دې کې سجده سا وه لازمیږي چې بیا سلام ګرځوي په دغه ځای کې چې په آخره قاعده کې، یعنی په دې کې چې کېناست یا تحیات الله دې وویلې، یو طرف ته به سلام وګرځوي، بیا به دوه سجدې وکوي، بیا به کښېني، بیا به تحیات الله ووایي، مونځ به د اخلاص کې سلام به وګرځوي. او د قضا لمانځه که طریقه وایي راته وکوي، قضا په مانځه کې صرف قضا یادوه او نور دمغه وخت مونځ یادوه، بس مونځ دې کوه. بس صحیح ده ګران ټولکو، زموږ خپرونه په همدې ځای پای ته ورسېده، تر بلې خپرونې مو په لوی او بخون کې خدای سپارم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.